बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक्सेल 2007 एक्सेल के बाद जनाब मंगन जोड़ो डेटा फॉर्म संग मंगे यूजर डेटा फॉर्म जोड़ो आगे के बाद एंट्री संग को नो जबर टोल नमख के दलता द पाम द पारा हेडिंग और कम ची लेट्स सपोज मासा हेडिंग दे आईडी यू स्टूडेंट है दागी नेम दे यू स्टूडेंट है दागी एफ नेम दे दागी ईमेल दे او دا غي زما سه فون نمبر دی صحیح ده نو زه به اوس څه شی لګوم اول خو به دې له هیډینګ ورکړم او فارمیټ به ورکړم صحیح ده فارمیټ مې ورکړو اوس پر پام دپاره زه څه شی وکړم دې نه مثال ما مخکې راوړی پام به زه کویک ایکسس ټول بار ته لاړ شم کویک ایکسس ټول بار کې زما سه اوس دا درې اپشن موجود دي د انډو دی د ریډو دی او اوپن فایل اپشن دی دلته به زه پام راوړم د کوم ځای نه دیز ته به لاړ شم کویک ایکسس ټول بار ته زه به لاړ شم مور کمانډز ته مور کمانډ کې به زه پاپولر کمانډز اوپن کم پاپولر کمانډ چې څنګه ما کلیک وکړو نو آل کمانډز ته به زه راشم آل کمانډز کې اوس دلته زما سره ټول کمانډز رال دیز کې به زه پام اپشن وګورم چې کوم ځای کې ما څه پام اپشن و هغه به زه ایډ کم د کویک ایکسس ټول بار ته به راشي د هغه ځای نه به زه پام ایډ کم هغلته به زه د څومره چې انټریز وکړم په هغه پام کې به زه کوم نو دلته به زه پام زما څه دا دی راغلی تاسو وینئ پام ما سلیکټ کړو اوس به زه ایډ ووم نو دلته به کویک ایکسس ټول بار کې زما سره راشي اوس کویک ایکسس ټول بار کې زما سره دغه درې اپشن دي زه به پسې ایډ ووم نو پام هم زما سره انزرټ شي اوکې دا مې انزرټ کړو اوس به زه دغه پام اوپن کړم چې پام ما اوپن کړو زه به پسې اوکې ووم دلته هم تاسو ګورئ زما سره چې کوم ما هیډینګ انزرټ کړی و هغه زما سره دلته الریډي په دې پام کې خپله کولاو شو آی ډي ده نیم دی ایف نیم دی ایمیل دی او فون نمبر دی اوس به زه دلته انټري کوم نو چې دلته زه څنګه انټري کوم الریډي به پخپله زما څه دا ټول ریکارډ دلته پیل کېږي څنګه لیټ سپوز آی ډي ما ورکړله 100 او لاندې چې زه راکوزي کوم د ټیپ بټن نه به راکوز شم نیم مې ورکړو علي ټیپ بیا مې واپس فادر نیم ورکړو جان لیټ سپوز او ایمیل مې د هغې ورکړو علي خان @gmail.com صحیح ده دا د هغې ایمیل شو اوس به د هغې فون نمبر زه ورکړم فون نمبر چې ما هر څه ورکړو دلته مې انزرټ کړو زه به اوس انټر وایم انټر څه به تاسو دلته ګورئ زما څه به ټول ریکارډ په خپله الریډي انزرټ کېږي انټر زما سره دلته ریکارډ انزرټ شو اوس مثال زه را پام ختموم د دیز نه نو ګورئ آی ډي سره راله 100 او نیم یې سره رالی علي فادر نیم یې جان رالی او ایمیل یې سره رالی تاسو دلته کتلی شئ ټول لاندې ښکاري دلته پرې ما کلیک وکړو ایمیل څه هغه ریفرنس هم جوړ شو صحیح ده هایپر لینک جوړ شو دلته او د هغې فون نمبر هم رالی اوس مثال به ته ورزه غواړم چې بل ریکارډ زه انزر کړم همدغه پام ته به زه لاړ شم دلته به زه نیو ریکارډ باندې کلیک وکړم نیو باندې بله آی ډي به زه ورکړم 11 بیا ټیپ مې رالی بیا مې دلته بل نیم ورکړو لیټ سپوز خان فادر نیم مې د هغې ورکړو فواد د هغې ایمیل مې ورکړو مثال په طور باندې gmail.com بیا مې ټیب ووه لاړم فون نمبر مې ورکړل چې ما فون نمبر انزرټ کړو زه پسې اوس انټر وم الریډي زما څه بل ریکارډ هم دلته انزرټ شي علي سوري آی ډي 11 خان فادر نیم یې دلته راغلی ایمیل یې دا دی راغلی فون نمبر یې دلته راغلی صحیح ده دغسې نور ریکارډ هم تاسو انزرټ کولی شئ مثال په طور زه یو بل انزرټ کومه دلته نیم ورکړمه هر څه چې ما ورکړو ایمیل مې ورکړو @gmail.com فون نمبر ما ورکړو صحیح ده انټر مې وه درې ریکارډ زما څه انزرټ شو اوس به زه څه چل کومه درې واړه ریکارډ تاسو دلته وګورئ زما څه انزرټ شو واپس زه پام ته لاړم دلته تاسو ګورئ 1 of 3 درې ریکارډ زما سره دلته موجود دي نو زه د دې نه سکرول ډاون کولی شم دلته کتلی شم چې یو شو دویم ته زه رالمه آی ډي دا ده نیم یې دا دی فادر نیم یې دا دی دا ایمیل دا فون نمبر دی دریم ته زه راشمه دریم ته زه رالم دا آی ډي دی دا نیم دی فادر نیم دی ایمیل دی دا فون نمبر دی لاندې زه دیز نه هم سکرول ډاون کولی شم نیو ریکارډ دلته انزرټ کولی شم او که دا نه وي نو زه دلته په نیو باندې کلیک وکړم دا دلته په ما څه بل انزرټ شي صحیح ده اوس لیټ سپوز زه غواړم چې دا یو ریکارډ زما څه ډیلیټ شي
نو دا ریکارډ شو. مثال په تور زه اولنی ډیلیټ کول غواړم، دلته به راشم ډیلیټ باندې به کلیک وکړم، که نه دویم ډیلیټ کول غواړم، دویم ته رالم هلته ډیلیټ باندې به کلیک وکړو. اوکې دویم زما څه ډیلیټ شو، ما څه اوس 2 ریکارډ پاتې شو. اوس مثال په توګه زه د دې نه ما ویلي وو دغه ریکارډ پاینټ آوټ کولی شم، خو که دا نه وي دلته ورکلي دي. زه لاړم پاینټ نیکسټ دویم ته راکوز شو، پاینټ پریویس مخکینی ریکارډ پسټ ته زما څه لاړې. صحیح ده. دې نه به دا پام کلوز کولی شم، دغه ریکارډ ډیلیټ کېږم دې نه. نو دا سمپل یو یوزر ډیټا فارم چې موږ څنګه ډیټا انسرټ کولی شو، هلته به فارم کې ډیټا انسرټ کوو. الریډي به دلته زموږ څه دغه انسرټ کېږي. انشاءالله نیکسټ ویډیو کې موږ نور هم ایکسل کې شیټونه جوړو. سو تھینک یو سو مچ.